وإلى ثمود أخاهم صالحا أو لقلو من سموديان ترور داغوي صالح عليه السلام عاديانو بسي دا سموديانو قصة ذكر كي أو دوي دا عاديانو نورستو دا إبراهيم عليه السلام نمخيو دا عاديانو نورستو أو دا دوي علاقة دا حجاز أو دا شام پا منس كيوغا دير طاقتور خلقو دام دير انتهائي أو دا مطو پا دي زور أو دا بدن پا دي طاقت بي غرون تراشل أو بايك بي كورونا جوڑاوال وسم د دوی علاقش تی تبوک په طرف باندې چې زیاله قرزی مدائن صالح وته ویل کی بازو خلکو بلی دی وسم هغه کورونه دوی شتي چې بغرونو کې جوړ کړی دي حیران شي انسان چې په هغه وخت کې بغیر د دې آلاتونو دوی له لسن آشنا طاقت ورکړو چې دوی دا غرونه جوړو او په دې غرونو کې دا کورونه او دا کمرې او دا ډیزاینونه او دا نقشې سڑے ہوتا حیران جی جدو مزور ورقوم قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره او يا قوم زما بندگی خاص کئی اللہ لرا نشتی تاسو لرا حق دار دا بندگی غیر داغنا شروع دا کم جنو شوا توحيدنا قد جاءتكم بينة من ربكم يقينا راغل دي تاسو تخكارا دليل دا طرف درب استاسنا دير وقت پوري صالح عليه السلام اقول دعوت وركلو توحید او ته بیان کړو خو ډیرو لږو خلکو او هغه لږو کې هم اکثر کمزورو خلکو د هغه خبره منلې وه نو بیا هغوی چې کله ونه شو څه دلیل یې پیدا نه کړو چې رد وکړي په صالح علیه السلام باندې نو یې که ته رښتینی یې یو الله ته ووایه چې ردي کاڼي نه یې وخوره وبس که ته رښتینی یې اللہ تو ہوئے چی اوہرہو بسی دیکھانے اگر اللہ تو پریادو کو رب العالمین اوہرہو اس تو بلار با اوہا پول قوم بدا گئی پیس کر انور زینو کی تفصیل بہن شیل دے تفصیل نشتی او دا وطوئے لشو چی یو رز اوبا با قوم سکی نو یو رز با پورا دا چاہی اب دیدی اوہی دا نمبر بنا گڑ وڈ کوئی دا قوم خپل نمبر دے دا اوخی خپل نمبر او دیل اب اللہ سنوڑ لئی گورے نو ذکر اتدل تاوی دا خکار دلیل چی کم راگلے دا سو کم دلیل دے دا اوخا دا کن دا کانی نا اوخا راوی تا او بیدی سی اوخا چی طول قوم لپی ورکی او ظالمان زلون سخشی گی زلی سخشی دے ليسنا متاثر كي هذه ناقة الله دا أخا دا لادا لكم آية تاسل رموجز دا فذروها تأكل في أرض الله نبريد دا أخا جخراك كي بزمك دا لاكي ولا تمسوها بسوء او مرسوي ديت ستكليف فياخذكم عذاب اليم نوبني ستاسو العذاب دردناك وي روان شو دا خاص اوخا دا زكا قورا دا اضافت چكم الله توشو دا شرف دا پاروشو عزت دا پار هذه ناقة الله دا اوخ دا اللہ اوخ خطول دا اللہ تی کنا طول اللہ پیدا کرے خود دیل اضافت دا اللہ نمتا چیو شو دا
اضافت د شرف او د عزت د پاره وشو چینی دا خاص عزتمن عزتمن اوخه ده دا حدیث نه سن چې د نوری عامی دي نو دا به نه تنګوي او دا به نه پازابوي او پرېږدئ چې دا خوریس کي د الله په ځمکه کې واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد أو يادك يا غوبت وقر زولي يتاس ولا ورست سيد كيد عادياننا يعني عادياننا يا نائبان ورست عادياننا أرى ترجمتك يا سيد وقر عاديان تباشو الله تاسو له پزمکه کې زه در خدای نعمت چې ده الله وبوأكم في الأرض او زه در کو تاسو ته پزمکه کې تتخذون من سهولها قصورا نسي تاسو د ميدانونو داغين بنگلي وتنحتون الجبال بيوتا او تراشی ده غرونونا کوٹی گوری دی نعمتونو تاوی پاوارو زینو مزان لبنگلی جوڑی کلی او غرونو کی مزان لکوٹی جوڑی کلی ده سبرا اوچت نعمت اللہ تاسو لدر کرده زکی ورطوی فذکرو آلاء اللہ نو یاد کئی نعمتونا ده اللہ ولا تعثوا في الأرض مفسدين أو مگر زي پزمك كي فساد كون كي اس گورا دي دمر خيست خبر و جواب واوري أو ما تستوي كنا چي لگو ايمان روڑو أو دا چي ايمان روڑو اكثر سو كم جوري أو سبحان الله دا طريقة دا د پوخانه چې د حق ملګرتیا په ابتدا کې اکثر کم خلک کوي کمزوري خلک کوي داغې وجه ده چې دې کمزورو ته دومره موانع نه وي دومره دیوالونه نه وي په منځ کې څومره چې دې غټو خلکو ته غټ خلک په مال یریږي په شهرت یریږي په کام یریږي په خپل هغه یعنی نوم باندې یریږي او دا دی چې ټول غټان ګوري ټول غټانه اکثر موږ وایو غټانو کې داسې خلک هم شته چې هغه خیر والی خو نور د حق ملګرتیا په ابتدا کې اکثر د کمزوري خلک کوي او دا به مشرکانو یو دلیل ګرځو د دې خبرې چې دا خبره کمزوري ده ولې وي که دا خبره حق وي نو ملګرتیا به یې چا کړی وي غټو خلکو به کړی او داسې خبره شو یعنی چې غټ سړی ومني وي دا به صحیح حق او که غټ ونه منله وي دا به کمزوري نه دلیل ته ګوره بیا خبره دلیل لراله دا پرېږده کمزوري ګڼي او که کمزوري مني او که دوی مني او که د بازو یې ګڼي نه نو دا خو یو څو کسان دي ستا د یو څو سره څه کار دی چې په دې ټوله دنیا کې یو کس په حق یې ګڼي یو او دا پورا دنیا دا خلاف دا یو کس په حق دی دا نو ټول په باطل دی یو دا تمام خواه یو نو دا خبری پریدی دا جاهلان و تلا دا چی زمان کلی که یو سو کسان دی او ملک خود دا سوک نمانی او پختانه نکی او پانجابیانی نکی او انڈیانی کی او عربیانی دا قصه پریدی وزگور دلتا قال الملأ الذين استكبروا من قومي اوي غتان وغكسانو چلوي كده ودقوم داغنا للذين استضعفوا اغكسانو تجي كمزوري گنلي شويو كمزوري گنلي شويو ده غريبي دلاس چه غريب چلے ده بمعاشره کسا گنلي کیگی کمزور او دغه مالدار او د جیداد والا ک د بدن نه کمزور او کار سه ده او خلق ده څه وي زور اور وي او د دې صفاتونه کوي اوس دې غټانو څه وي د چې لوی کړي وا دې کمزور وته
لمن آمن منهم اغا چاتا چی مانی را وڑے و داغو اینا داغا کم زورونا اتعلمون ان صالحا مرسل من ربی ایا پویگی تاسو چی یقینا صالح علیہ السلام رسول دے دا طرف درب داغنا اوز دا ووری دوست پدی پدی کشرانو بانی یو قسم یر ورا چی ولی تاسو ته پته شتی چی صالح علیہ السلام خپل رب طرف نه رلی گلی شوی چی تاسو بی ایمانون راوڑی تاسو ته دا پته شتی چی دا زمون دا پلار نکه دا مذہب خلاب تے او دا دیسی دے او دا شری دے او دا فسادی دے دا منگ طول جدا کرو او منگ کی اختلاف پیدا کرو دا غا کسی دا چنن سبا کی هم سم نران مومنان قالو یا وی إنا بما أرسل به مؤمنون يقينا من فاغس شرا لقل شويد فاغي إيمان لرون كيو فاغس شرا لقل شويد يعني بوحي سر لقل شويد من خو فاغ وحي باند إيمان دي كما وحي جيشارا وليدا صالح عليه السلام را وليد قال الذين استكبروا وياك كسانو تلوي كريوا إنا بالذي آمنتم به كافرون يقينا من باغ سچيمان را وڑي دي تاسو باغي انكار كون كيو تاسو جي بس ايمان را وڑي دي من خواغا نمان من خداين من كريو من كافران يعني كفر مطلب انكار كون كيو فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم بس على ليكرا أخاونا فرماني أكرا دا حكم درب اخبل أخا لا لك أنا أرزينك تفصيل بيان شير أو منغا بدي وانا مستقل بيانو نم كري جي بس طريقي سر مشوروش وبخار كي رسو كسانو او يبا غوي كي يورا پاسو رجي داغنم قدار ابن سالفو او غبي گزارو كوي نو دوی دا اوخه چی دی علالا کردی وا نو صالح علیہ السلام چی کلا دوی ولی چی دوی دا اوخه علالا کردی دوی تاوی انتظار کوی دری ورزی ها بز کتابونو کی دی سرا نقل شوی دی چی دا دا اوخی دا بچه چه و بعض روایتونو که دی سیری چه دی اوخی دا بچه چه دی غرط طرف تا چه دی مندی کده و دری چه ایو والی نوی صالح علیہ السلام ورطوی چه دری ورزی انتظار کهوی ناگه دری ورزی اگه دا بود جمعرات او جمع ورزو دا خالی پا ورز بیا پا دوی بندی اللہ یو ملائک پا یو ملک پا ملائکو کی مقرر کو اگر پی دیسی چگه او والا چی پا دوی بین اگر چگه دلا سی زلزل را لے او قسم و بدنو نے بیا ٹول اسی پڑ مخی پراتو نو اللہ وی اگر او خیالا لکڑا و نافرمانی اکڑا دا سی بیدب او او نیری دن کیو وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين أويوي أي صالحا راول من تاغ عذاب چيت بيري من كيت درالي قلي شونا كتب رشتي الله رالي قلي نو بیدک عذاب دی رایشی نو سپا مخا منگتاوی چی عذاب برایش و عذاب برایش را دیشی دک عذاب فا اخذتو مرجف بس ونی والدوی لریوی زلزلی فا اصبحو فی داریهم جاثمین نو شدوی پا کورنو اخپلو کی پڑ مخی پراتا
خپلو کورونو کې ټوپ پړ مخې پراته لکه د کجورو دا تنی چې پرتي هغه ډېر خلک الله تبا کړي او داسې زورور خلک الله تبا کړي زموږ په شان یو کمزوری بیا راولږي د الله نافرماني کوي که نه دغه څومره زورور خلک وو د قوم په حیثیت د مال په حیثیت د زور په حیثیت د بدن په حیثیت فتولى عنهم بس واوڑی دود دعینا سوک صالح علیہ السلام روان شو تھی اور طول تبا شو کہا انہوں نے اشنا خبر اکڑا چی کل روان شو وقال ویوی یا قوم لقد ابلغتكم رسالة ربی اے قوم زمان یقینا در رسول دی ما تاسو تا پیغام در رب زمان ما خود تاسو تا پیغام در رسول تا دیسی لگیا دی لکه سنگ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا بدر دا غزان بعد دا مشرکان سر لگیا آگا مشرکان کوئی تا گزار کرکا او بیو تیوی آگا سر تا ملو شو سی چی سر اللہ لوز کو نو دایو معجزه و چی اللہ اغویل طاقت تصور کو دوری دو نو دیم لگیا دی قوم تا وی ما خو گره تاسو تا پیغام در رسوله و نصحت لکم او خیرخوایی اکڑا ماستاسو خیرخوایی می اکڑا نصیحت می اکڑا تاسو تا ولكن لا تحبون الناصحين او مگر من نكوي تاسو د خير خوان سر او تاسو من نكول د نصيحت كون کو سر د خير خوان سر او دا عجیب خبر ده چینه یو خیرخوا انسان دا اگر سر مینه نکیگی ہو دا اگر چا سر کیگی چا اگر دا تبایی پا تربو جیلی زمان پا دی امت کم دا قصه تا لیکن یو علم غریب لگیا دی پا گینٹو گینٹو نسیتو نا کئی مریو کوکشی آوازی بوش پا جمعات کے پا لار کے پا کور کے نو دا کتاب پا شکل کے نو دا کیسٹ پا شکل او دیر با دیسی چی دس رمینه نلرگی کمزی کیوینه لارتی بدلی او آغا خلق چی دمان دی زمان قوم شرمی زمان ایمانون خرابی زمان ایزتون ختمی زمان مالون خرابی زمان زوانان پا نشور آلی زمان جنکی بے حیا کی اگوی تب خوش آلی اگوی معلوم لگی اگوی بخپل اجری بیٹک تم راویلی اگوی سر با سیلفیانی و تصویرانو مباسی اگوی ویڈیوگانی بم نشر که عجیبا خبرات اگر کمی چی خیرخواه دی جنت تراکا گیر اگر سر طبیعت نلگی اگر کمی چی جهنم تراکا گیر اگر سر طبیعت لگی پی خرچی ام کئی و سپتون ام کئی دا عجیبا نده یو دم یو کرکٹی یو د دروغو مزاق کون کے دے زمان قوم لسے ترقی ور کئی ترقی ور کئی کمی ترقی ور کئی ما تو بھی کوئی او منگ دا خلقو بورن خط دا زمان گا بس دا خبر با مانو او آگا چی خیر خواہ دے غریب او عجیب دا دا لکا قرآن پا نور زینو کی تاسو باوری دلی دی انبیاءو دا خبرم کردی دا خود دلتا اللہ نے ذکر کردی وی اے قوم زمان مال درم نگوارم پا دیبانی جتا سونا مزدوری گوارم یعنی دا علم دا منوی چی مال پیسی را کئی یا مال تنخواہ را کئی یا زمان دا پلانے خزمت ملازم کوئی نا خانو سگواری مولی سیبتا زمانگ نا اے شیخ سوی مبتی سیبتا منگ پوری اور ان خاتے وی چی جنت تلانش او ده تیو سڑه ده دن لار بدلی ده دن پتیگی ده ده بیان نوری ده ده ویڈیو نگوری ده سور بدبختی ده
زکه خوته وی صالح علیه السلام وی ما گوره خن نصیحتونه کردی دخو مرز پتا شو که استاسو نصیحت که اون کسر طبیعت نلگی اگوی پا چا پسی روانو پا مشرانو پسی چی کمو مشرانو دا بوتانو دعوت ترا بلل اگه مشرانو لسه پیدا ورکلا سر دا بوتا باو برباد شو اکم چی بچ شو کم زوری مومنان اگو پر خودوی خندل مزاقی پوری کو نوزه تا استاد دویم چی معاشره که او پیجنی آگه کسان چی آگه استاسو خیرخواهان دی او آگه چی استاسو دشمنان دی لسنه چی تخ اخیره که خبر شیو مغار ست باشی یعنی دا ننسبه چی دا سوشل میڈیا دا کما فیتنه راوتی دا او کما چپه دا فیتنه را گلی دا کنه نو بیخ بنیادی دا پختنو ویستو دا تز حق ویما بیخ بنیاد دا پختنو ویتو دین زمان نخو گرد ورشو دینداری لعودی سی کم دیر چی وچی دا فیتنه را لیو خکم زورشو دعوت دا گمراهان و خلقو دیرش جنکی ٹک ٹاک و فیس بوک و یوٹیوب اتروت دا پختنو علکانی گڑیگی اجراغان بکرا پیدا شو دا نشی او دا شراب و دا ساقی دا جام و دا سرو شنڈو سیپتون عام پا ویڈیوگانو کی کیگی ابلو زیو ماشوم یو ماشوم ویڈیو میں کہتا شعری کولا ماشوم اسی تقریبا یو رس دو رس کالا عمر بے ہو او دیر ذہینو نو دا ماشوم پا دی شیر کی دا ساقی جامعہ دی اکی چا خوری دلی دی کنا خون دا بلچانا متاثر ہے اسی ما سوچ کو میں دو گرد دا ماشوم دا دی وقت ندے جام دا ساقی آدی نو دے بچے تو کوشش نکی چاخر دا جام دا ساقی دا غوص و کچی دا سنگی چو بیدا خلقی دوم رہا دی شاعران دا سری شنڈی سنگی دا تور زلفان سنگی او دا قیسی را دا ماشوم نو پی جنی خپل دشمنان او پی جنی خپل خیرخواهان یو علیم ناس تے ستا بچی تا دا اللہ پا کور کی خی قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد قاری سے بطوی وائزویا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم یو سڑے ستا زوی تا خودکشی خی نشی تماشی ہوتا خی دا عشق خبری ہوتا خی سیدوانو کی فرق نہیں شکو لے آگا دیر مخ کیا قیسر آگا لیتا اس نمائے لیکن کراچی علیکہ و جنیز تقریبا دولس دیار لسکال عمرون دوانو زانون و جیلی ویدہ پیوب المینو یعنی رشتہ نکیتا دولس و دیار لسکار دویتا چاو خوا دا عشق دا قیسا او بے دویتا چا دا قیسو خوا چکل دا ونشنو سڑے زان و جنی او روان سکول تو کنم مکل کی جمعو خو من خو چی سج آخی جوڑی گی پا مدرسو پا جامعاتو ورواجو جوی دا دی دینی طبقی دا کار کرے دا سکول والو نو اللہ زمان پا حال رحمو کی نمین دا چا سرکوی دا خیر خواہانو سر چی تارا بلی دا خیر طرف تاب